Ależ klasyka. Osrazi, osrazi. ملګرو اوس مشر د چکه مذاکرات او دغه په اړه به اوس اعلان کوي نو ویډیو مخته در سره شیر کړئ چې در ټولو خلکو ورسیږي اوس به مشر اعلان کوي د درنیا په اړه چکه مذاکرات وسلو اوس مذاکرات ختم شو مشورات وسلو اوس به مشر اعلان کوي ټول ملګري د ویډیو مخته سره شیر کړئ چې در ټولو پیغام ورسی ملګرو اوس په 100 منټه کې د نن مشر اعلان کوي د مذاکرات په حواله باندې نو ټول د پی ټی ایم او حکومت ترمنځ کوم مذاکرات لو هغه ختم سلو دا د مشر روان دی اوس به اعلان کوي تاسو وینئ دا وخت ویډیو مخته سره شیر کی ټول ملګری لیرک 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 لا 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 خلاص ټول خټه کوم مشر روان ملګرو مشر وس راځي د پرلط په والا به اعلان کوي ټول خلک د پرلط کې دایي موجود دي د کوم مذاکرات د په والا به اعلان کوي ټول ملګری ویډیو مخته سره شیر کوي ټول ملګری کښېني مشر دې خبرې درته کوي تاسو په کار دي د مذاکرات په والا مشر خبره درته کوي تاسو ملګری ټول کښېني مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو د ضرورت لپاره ځکه هم چې د مذاکرات زموږ د داسو خلکو سره کیږي چې هغه په پښتو نه پوهیږي او دوی چې خپله بیانیه جاری کړي چې کوم خلک یې اوري هغه هم ډېر خلک په پښتو نه پوهیږي نو د ضرورت لپاره اول په اردو کې بیا په پښتو کې زه د مذاکراتو حال درسره وایم گزشتہ چند دنوں سے سندھ حکومت کے مذاکراتی ٹیم کے ساتھ ہمارے مذاکرات جاری تھے ان مذاکرات میں جو پہلے سٹیپ لیے جاتے تھے انہوں نے کہا کہ آپ لوگ ہمیں ٹائم دے دیں ہم اس ٹائم میں آپ لوگوں کے مسائل حل کر دیں گے مگر پہلے آپ لوگ دھرنا ہٹائیں ہم نے اس حد تک ہم آئے کہ چلو ہم دھرنا بھی یہاں سے ملتوی کرتے ہیں مگر آپ شورٹی تو دے جو شورٹی اس نے بتایا تھا کہ ہم یہی شورٹی دیتے ہیں ابھی آدھے گھنٹے کے اندر اس نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیا آدھے گھنٹے کے اندر ہی اس نے غلط بیانی کر دی گئی ہمارے ساتھ واضح جو مطالبات لکھے تھے وہ بھی لکھے تھے اور ان کے علاوہ وہ کیسے بیان جاری کریں گے میڈیا کو وہ پہلے ہمیں دکھا دیا گیا کہ ہم یہ بیان جاری کریں گے اس بیان میں پہلے جب ہم نے ریکویسٹ کی کہ آپ لوگ کم سے کم ہمارے مسائل حل کرنے کے حوالے سے ایک ٹائم فریم اس میں لکھ دے ایک مہینہ ہو ڈیڑھ مہینہ ہو جتنا بھی ٹائم آپ لوگ لکھنا چاہتے ہیں لکھے اس نے کہا نہیں ہم ٹائم نہیں لکھیں گے ہم نے کہا جلد از جلد لکھ دیں انہوں نے کہا چلو ہم لکھتے ہیں کہ جلد از جلد مسائل حل کیے جائیں گے مگر انہوں نے لکھ دیا کہ ہم نے پہلے فیسلٹیز دی آئندہ دیں گے ان کے فیسلٹیز جیل میں کم رہے کہ یہ پہلے بھی دیا ہے اور آئندہ بھی دیں گے اور اسی وجہ سے ہم نے صرف ان کے ساتھ رابطہ کیا کہ کم سے کم مذاکرات میں دھوکہ نہ دیں آپ لوگ نے وعدہ کیا تھا ہمارے ساتھ لکھائی کی تھی اور آدھے گھنٹے کے اندر اس لکھائی سے آپ مکر گئے نو ملگرو زمونگ دا سندھ حکومت سرا مذاکرات روان ہو پدے مذاکراتوں کے زمونگ او دا دوی مابین کے یو پچھا خبرو باندے ایگریمنٹ کے دلو
دوی ویل چې تاسو درنا پاسوي ملتوی کوي وې ځنډوي لری کوي د دغه نه ختم یې کوي مونږ بیا په هغو خبرو باندې عمل شروع کړو مونږ ورته چې څه ګارنټي خو راکوي هغه ګارنټي چې دوی کومه راته یاده کړې وه هغه ګارنټي دوی په نیمه ګنټه کې دننه لیکل یې راسره کړي وو چې دغه دغه ګارنټي به وي په نیمه ګنټه کې دننه هغه ارفی الټا وختل یو قسم پاگه که دن نا دوکھا وشوا من بیا هم دا مذاکراتو نا انکار نده زمون خپر پرلت بجاری وی زمون درنا بجاری وی دوی چه چوک مذاکرات ترازی من مذاکرات ورسرکو خسین دا حکومت و پیپلز پارٹی تا دوم روایو چاکی کت تا کدائی چی پلاکونو و پکروڑنو خلقو تاسو نا دا جمهوریت دیلی وی خو څومره د نږدې نه چې تاسو موږ ولیدلې چې په تاسو کې څومره جمهوریت دی او د خپلو خبرو پاسداري ده نو تاسو خو نن عمران خان ته ور یادوئ چې تا درې کاله څلور کاله اول دا تقریر کړی و نن یې نه پوره کوې تا خو نیمه ګنټه اول چې زما سره څه ویلي و نیمه ګنټه پس یې نه پوره کوې راشي دا انتهایی غیر جمهوری رویه ده د سند حکومت زمون مسئلے نال کوي او د حل کولو په ټایم فریم چې دوی څومره پوسه پاغه کې هم چې موږ ور سره روان وو دوی پاغه کې هم زمون سره د دوکې کوشش وکړ نو په دې نه پاس چې پی ټی ایم کوم هم عمل کوي کوم هم سخت عمل سخت قدم اخلي د دغه ذمہوار په سند حکومت وی ځکه چې په تیاره درنا په دې تیاره پرلت دوی زمونږ خبره اورېدلو ته یا په دې حواله سره مطالبو منلو ته تیار نه دي او ملګرو موږ ډېره نرمه لهجه استعمال کړله دلته چې موږ راغلي یو اول ورځ نه موږ دا وه چې موږ د سند حکومت مخالفت نه یو راغلي دا مانو چې علي به باجوه دا ویری زمانه د معافی واخلي خدا علي ورته وچانی وو ورته وچاته خبره با جوا کړی وا خدا د تړلو د بند کولو احکامات سین ګورنمنت جاری کړی دي د یو سو بنا بلا سو بتا چې پولیس زی هر په څو گرفتاری کوي یا په ایګي سو باقی پولیس څو گرفتاری کوي د بلا سو بې د پارا دا د یو سو بې د هوم سیکریټریټ نه بغیر نه کیږي دا دې کې سبې هوم سیکریټریټ اول لیټر ور کړل چې علي په کراچي په پېښور کې ونسي دا د سند حکومت لا نه خجر شوی دی بیا په چا باندې هم د غدارې او د بغاوت چې کومه د فاتي ا بغیر د ګورنمنت د اسمبلی نه درج کیږي دا دوم اجازت هم سند اسم سند حکومت ور کړل دی تر اوسه پرې بیا د دوی سره د اف آی آر واپس اخستلو اختیار هم ته دی هغه هم دوی نه کوي نو دغه بالکل صحیح ده چې باجوه ویلي دي چې زما نه معافي نه واخلي دی به نه خلاصېږي خو د بند کړی چا دی بند کړی سند حکومت دی موږ د سند حکومت نه یو ځل بیا غوښتنه کوو چې تاسو یو ګوند یئ چې تاسو دعوه کوئ چې زموږ په هر ځای کې ملګري دي په پښتونخوا کې هم دي په بلوچستان کې هم دي نو آیا دا هغه ولسونو تاسو خیال ساتئ او بله خبره زه هغه پښتانه چې په پیپلز ګوند کې دي هغو ته یو خواست کوم که تاسو ته چیرې زمونږ مطالبه ناجایزه ښکاري یا درته غیر قانوني غیر آئینی ښکاري یا د علي په کیس کې د سند حکومت څه کردار نه درته ښکاري راشئ په دې سټیج مناظره در سره کوم که تاسو زه پړ کړم د دې ځای نه مدا درنه په یوې سات پاسي خو کچیرې ما هر شی درته ثابت کړل د هر شی مې ثبوت درکړو بیا کم څه کم دومره مهرباني وکئ چې دا خپل غوند ته ووایئ چې د پښتنو سره ظلم زیاتی کې تاسو د فوج سره مه شاملېږئ ملګرو پرلت به روان وي ښه مضبوط به روان وي او په دې یوې دوه ورځې کې به دلته د یو بلې فیصلې هم اعلان وکړي د دنیا کوم قوت کوم تنظیم
کوم رہنما کوم جرنل هم چې زمونږ حوصله هم او همت قتل غواړي راضي دی هغه ګوري چې زمونږ څومره حوصلې دي زمونږ څومره همت دی مونږ پیرنګي ته زمونږ نیکونو سرونه نه دي ټیټ کړي مونږ مغولو ته سرونه نه دي ټیټ کړي دا اوس خو ډېر کمزوری خلک دی دا زمونږ تاریخ دی نو دلته اولسونه به زمونږ سره اوس یو کومک کوي اوس مقابله ډېر سخت ځای ته لاړله ستاسو نه بغیر دا د پښتنو مقدمه دا د پښتنو مقابله نشي ګټلی نو تاسو به شپه ورځ په پرلت کې ناست وئ هر هغه ملګري د کراچۍ پښتانه چې دوی نور ورځې راځي د ناست ملګري هم یو وطن د زړه نه وکړئ چې دوی به خپل هم روزانه راځي او د ځان سره به نور ملګري هم کوشش کوي دا لاسونه تاسو چک کړئ خو دا د پښتنو لاسونه دي پښتون چې چا ته یو ځل لاس پورته کړي د هغې نه بیا پر شا نه ځي دا ستاسو وعده ده وعده مو ده په دې نه هم زیات تعداد کې به راځو او بیا به مونږ خایو چې علي نه را خلاصوې نو بیا به دلته نور هم ډېر څه بندېږي ډېره مننه خدای مو خوشحال ده ملګرو لکه مشر چې څنګه درته بیان کو مشر چې څنګه بیان کو که بیا دوی مذاکراتو ته راتلو موږ سره پر هغه وعده تلو بیا موږ ورته حاضر یو خو یوه خبره مشر اشاره وکړه چې دوې ورځې بعد به بیا یو اهم اعلان کېږي و هغه ته به پکار دی چې حاضر یو حاضر یاست که نه یاست او سبا به هم په دغه جم جوش راځو ډېره مهرباني دا د سټیج څه دا ملګري اوس پکار دی چې لیرې شي ملګرو دا اتن ورته ولګوئ دا خو در کمبې به اوړي ډېره مهرباني Magua, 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 magua